د لوی خدای په پاک او سپېڅلي نامه د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه شمس الله هیلمن مو د دې ساعت خبرونو ته هرکلی کوم. د مزار شریف ښاریان د نوي کال او روژې مبارکې میاشتې په شپو ورځو کې د شته امنیت څخه خوښي څرګندوي. دوی وایي چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره په هیواد کې بشپړ امنیت ټینګ شوی دی او کولی شي چې خپل ورځنۍ چارې په آرامه فضا کې پر مخ یوړي. بلخوا د بلخ ولایت امنیه قماندان د یاد ولایت اوسیدونکو او سیلانیانو ته د هر راز امنیت ډاډ ورکوي او وایي چې د دوی د امنیت د لا ټینګښت لپاره به شپه او ورځ کار کوي. د روژې مبارکې او نوي کال په درشل کې یو او اختر هم په رارسېدو دی. هغه څه چې د نورو کلونو په پرتله یې د خلکو خوشحالي زیاته کړې ده د هیواد امنیت او سوله ده. د مزار شریف ښاریان د نوي کال او روژې مبارکې میاشتې په شپو ورځو کې د شته امنیت څخه خوښي څرګندوي. دوی وایي چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره په هیواد کې بشپړ امنیت ټینګ شوی دی او کولی شي چې خپل ورځنۍ چارې په آرامه فضا کې پر مخ یوړي. درباره امنیت خو ماشاءالله امنیت خو بسیار خوب است، بسیار صحیح است. دیگه دزد و کورک گم شده. بلخ ته خو نو خامخا په هر کال په نوروز کې په اخترو کې خلک له قندهار له جنوبي ولایتو له مشرقي ولایتو په چکر راځي. الله دې راولي د بلخ خلکو مهمان نوازي خو ټول ته ور معلومه ده او امنیت په برابر خو نو الله دې امارت لري نو چې امنیت خو د امارت پر غاړه دی، امریت ورته نیول شوی دی. وضعیت امنیتی در مجموع خوب است. ما از دیدگاه ما واقعا از امارت اسلامی تقدیر تشکر میکنم. بسیار به یک گونه درست منظم دیسپلین است، امنیت هست. په ورته وخت کې د بلخ ولایت امنیه قماندان د یاد ولایت اوسیدونکو او سیلانیانو ته د هر راز امنیت د ټینګښت ډاډ ورکوي او زیاتوي چې کورني او بهرني سیلانیان هم کولی شي چې بلخ ولایت ته په ډاډه زړه د سیاحت او چکر لپاره راشي. موږ مزار شریف په ښار کې که په ولسوالۍ کې ټول ته دا اطمینان ورکوو چې د نور ځایو ولایتو څخه خلک راځي دلته به سیل ته راځي د هغو د امنیت لپاره انشاءالله موږ خپل ته امنیتي تدابیر پوره نیولي دي. انشاءالله مشکل خو نشته خو بیا هم امنیت تدابیر موږ چک پوینونه لرو، دائمي چک پوینونه لرو، سیاري ګزمې لرو، مختلفه امنیت مو انشاءالله په هره برخه کې انشاءالله ښه تأمین دی او انشاءالله ټولو هیوادوالو ته اطمینان ورکوو چې د نور ځایو ولایتو څخه راځي او که دلته مزار شریف اوسېدونکي ټول ته اطمینان ورکوو انشاءالله چې د امنیت برخه کې موږ کوم مشکل نه لرو. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره په ټول هیواد کې بشپړ امنیت ټینګ شوی دی چې ورسره د بهرنیو سیلانیانو په راتګ کې هم د پام وړ ډیروالی راغلی دی. د مزار شریف ښاروالۍ د درېیمې ناحیې مسؤلین وایي چې په تیر 1402 لمریز کال کې د دې ناحیې د عایداتي سرچینو څخه څه د پاسه 20 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه کړي دي. دوی همدارنګه په دې ناحیه کې د شپږو پراختیایي پروژو د بشپړېدو خبر هم ورکوي. د مزار شریف ښاروالۍ درېیمې ناحیې په 1402 لمریز کال کې د څه باندې 20 میلیونه افغانیو د راټولولو خبر ورکړ او زیاته کړه چې دغه عواید د صفایي جوازونو او نورو سرچینو څخه راټول او د دولت خزانې ته جمع کړي. اضافتر از 20 میلیون و 900,720 افغانی عواید داریم و این عواید جمع آوری میشه از درک جواز است، صفایی اولیه است و کرایه موقتی در ساحه است از او و تکس ساختمان ها جمع آوری میشه. دغه راز ښاغلي حماد د دې ناحیې په بیلابیلو برخو کې د 1402 لمریز کال په اوږدو کې د شپږو پراختیایي پروژو د بشپړېدو خبر ورکړ. در مجموع کانکریت ریزی در کارته باختر گذر 06 سرک کانکریت ریزی شده. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښاروالۍ درېیمه ناحیه د ښار له دننه ناحیو څخه ده چې په دې ناحیې کې 18 کارکوونکي د 14,000 کورنیو په خدمت کې بوخت دي. د مزار شریف ښار مربا پلورونکي وایي پروژه مبارکه میاشته کې د پلور بازار ښه شوی دی. دوی زیاتوي چې تولید کړې مربا یې د مزار شریف ښار سربیره نورو ولایتونو ته هم لیږدول کیږي. بلخوا بیا خلک وایي د دغې خوږې غذا څخه پروژې میاشتې کې ډیره ګټه اخلي او ترڅنګ یې په دودیزه توګه په ښادیو کې د خپلوانو کورونو ته هم وړي.
په مزار شریف ښار کې مربا پلورونکي وایي چې د نورو وختونو په پرتله د روژې په میاشت کې د پلور بازار ګرم دی. دوی زیاتوي دغه مربا چې په مزار شریف کې جوړیږي په مناسبه بیه بازار ته وړاندې کوي. ماه مبارک رمضان که هست نعمتی است که از طرف الله متعال فرستاده شده ما شما بندگان خداوند. این ما آمدیم شهر دیگه به خاطر از اینکه خرید کنیم در ماه مبارک رمضان. مربا گرفتیم، یک ذره نشالا گرفتیم در ماه مبارک رمضان. بسیار یک چیز خوبی است. این مربا چیزی است که یک چیز قوی است، یک چیزی است که دست سر شام خورده میشه، پس شام خورده میشه، در افطار هم خورده میشه. این مردم به خاطر خانه قوم خویش خود میبره، به خاطر این کسایی که نامزاد است به خاطر این خانه نامزاد خود میبره. له دې سره ځینې مربا پلورونکي وایي چې د دوی تولیدات د مزار شریف ښار سربیره په نورو ولایتونو کې هم ډیر پیرودونکي لري. له بلې خوا د مربا پیرودونکي وایي چې دغه خواړه نه یوازې چې په روژه کې د روژه ماتې او پیشلمي په وختونو کې ترېنه ګټه اخیستل کیږي، بلکې د ښادیو په دودیزو مراسمو کې هم د کوژدنو کورنیو ته وروړي. کاروبار ما خوب است که فهمیدی یک ماه رمضان است، مربا و انشالله در ماه رمضان است، فهمیدی دیگه وقت هم است تو نمیخره دیگه. یک ماه رمضان است، همت سوداش گرم است، خوب است انشالله دیگه. نرخش مناسب است. مربا زردک آلو است 90 روپیه است، 80 روپیه است. یه مردش سیب هم مقص 80 90 است، انشالله است 90 روپیه است. زردک 80 روپیه نمین نرخ سودا میشه. اینا را دیگه شیرینی باب است، فهمیدیم به خاطر که شیرین است. در وقت افطاری مردم شیرینی میخوره دیگه. انشالله است مثلا سحری خورده میشه اینا. د یادونې وړ ده چې هر کال د روژې په مبارکه میاشت کې د مزار شریف ښاریان د نورو خوراکي توکو ترڅنګ له مربا څخه هم په لوړه کچه ګټه اخلي. د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو زموږ خبرونه هم دومره وو. له ملتیا مو نړۍ مننه. تر بیا ښې چارې.